بسم الله الرحمن الرحیم خان نیکس ما مونگزو کنم مخ که بازو ٹیک شو مونگ سر ده ایڈیٹ مینیو ایڈیٹ مینیو کیو مونگ سر ده انڈو ده لاسٹ سیکشن ده مطلب ده چک ده ما سو کدا سیلیکشن مو کدا ما ڈیلیٹ کو سمو کو ده ٹیکس مین ڈیلیٹ کو گوره ڈیلیٹ شو کنم واپس دخوانم چی ده واپس بیده راشنو ده واپس کنٹرول زیر او ایم ایس 1 کې موږ بار بار انډو کولې شو دلته نشته یو ځل یو اکشن تاسو سره اخر نه لاست اکشن ته واپس راوستي شي صحیح ده دین بعد موږ سره ده کټ کټ خو تاسو کوی چې دا لیکل دي روانه مو بل دي کنټرول ایکس ته دي شارټ کټ دی کاپی مطلب دا چې دا دي نه سکما بل دي ته صحیح شو دا فرست مطلب سره پیس سپیشل دا ټیکس تاسو سره ده کنه دا کوم ټیکس چې ده کنه دا په کوم فارمیټ کې پیسټ کول غواړي د ان فیس په فارمیټ کې کنټرول سی پیسټیشن ټیکس فارمیټ دا نه یو شان دي تقریبا او دا ټیکس فارمیټ تاسو ته مو چې ټیکس فارمیټ کوم یو فارمیټ دی دا نوٹ فیٹ فارمیٹ دی स्टाइल इलेक्शन बदल ली दूंगा फर्क पति मिस्टर ठीक शो दें नोट फेड फॉर्मेट के फेस्ट के सही शो उर्दू निकल हो आगे कि नहीं की दे वाले खुद ही जैसे नूर पाकिस्तान इस तरह लगता है साधक द इनफेस पर फॉर्मेट के फेस्ट के कर द टेक्स पर फॉर्मेट के सिंपल कवर है यो सिंपल फेस्ट है कंट्रोल भी ठीक शो यो डुप्लीकेट है डुप्लीकेट से कार के जदी ना सो टूल से कोमा दा डिलीट कोमा दिल तराजम यदि साइज हम कलेक्शन दा दे साइज पर कम कुलर दू ना बाकी ठीक है ओ मस्टर विदा से दा मेरा से के वा वस्तु का ना सही शो का ना जरा आजम जदल तेम चदी नजर डुप्लीकेट वाखलम चमा सर से जुड़ शी दी ना डुप्लीकेट जुड़ शी نو ڈپلیکیٹ جوڑی گی نمبر آف روز سو روگانو کی دا ڈپلیکیٹ جوڑ شی او کالم ستے سو جوڑ شی کوئی گے بڑے کنا لیکن اس یو تی ڈپلیکیٹ جوڑ شی کو سو دو تی جوڑ شی دری نو پا کالم وائز تی سو ڈپلیکیٹ جوڑ شی کرو وائز تی چو جوڑ شی زو تیم چی پرو وائز چی کم دے کنا داسی داسی چلو تو ہم چی سلور تی جوڑ شی او داس تی سو جوڑ شی داسی تی سلو دری تی جوڑ شی صحیح شو دالان دیو تخیم جدی سو مطلب دے اوکے میں کون تاسو تیشی گورا صحیح شو لکه دا خالی مرات لیش دا خو ما دا کاغذ تو اندسی را لیم دا سی تا یو سی لیکل غوالی کنا دا واگان دا جوڑه کار جوڑه یا بل سی جوڑه بیا پا کیروس تو لیکل کولی شی بیل بیل لکه خالی مغسته شی کنا خالی باکس والا این تکس باکس و بیا آغا دا سی پترتیب اس کما دا سی یو اغسته لیم بیا پترتیب نشا اغسته لیم ایده شی لک غلطی را نبیشه وی خدا اس پا خلا پترتیب بانی را پوزی شو بری بانی واپس میں کہا دا میں سکو واپس ٹولو ڈیلیٹ کو گورا یو میں سلیک کو اور دا میں ٹولو ڈیلیٹ کوئی شکری بانے سب مسئلہ کو نہیں کہنا خواب بیا رازم دلتا ایڈیٹ تزم او دیزی نا ڈوفلیکیٹ زم چی چار بائی تری دی جوڑ چی کالم دی تری شی او دا دیر پمنس کی دی سپیس سنگ را شی لکہ دا ڈائریکٹ ٹچ ہو دا سو خیال کاؤ زبا دا ناسم زبا سے کم دا ڈیلیٹ کو ما زه یو ساده ټیکس باکس اخلم داسې داسې کې صحیح پوهېږم ٹھیک شو دته به یو واډر ورک کوم سمپل او دته به سایز ورک کوم صحیح شو دا مو واغستو که نه اوس دې ته ګورئ تاسو دې په منځ کې زه دلته راشم او ډوپلیکیټ د دې نه والم تھری بای فور فور بای تھری ته والم او دې نه فور بای چلو فور بای فور چې والم فور بای فور ٹھیک شو فور بای فور دې ته وړه فاصله نشته په منځ کې ډایرکټ ټچ دی یو بل څه زدا سی کول غواړم دا ټول می شپ بٹن می پریس کړم ټول می سلیکټ یو غواړم کوی وای کنه او ډیلیټ دا یو می پری کړو ٹھیک شو راځم ډوپلیکیټ تا دلتا 4 بای 3 ور کوم فاصله ور کوم پرو کی سمره سپیس ور کوم په کالمز کې ورو مطلب دا چې دی په سیدل ټبل کوم لګې دلې بل په سیدل دګم نه او په کالمز کې سمره فاصله ور کې زه دومره فروز کوم کوم ور کوم په کالمز کې ور کوم وای دا او فاصله کې بس تو کوئی شوی تاسو له سوه کوډ په کې اټرا واست غریو نه صحیح پوه شوی کنه نیکست مونږ سره د کلیئر کلیئر تعال تکله لیکل وکړه دا کما چې ودا لیکل وکړه
یا اردو کې وکړه یا انګلیش کې وکړه اردو نه انګلیش ته ستا انفیج کې سوئچنګ څنګه کولینګ چې سوئچ کو کنه د دې ځینم کو ټوګل لینګویج او دې نه ټوګل چې اردو نه انګلیش ته او انګلیش ته دې ځینم کې یو شارټ کټ نه کوم ځینم څه نه کو څه نه کنټرول سپیس نه کې وو صحیح شو ما دا لیکلو کله کنه صحیح شو اوس دا ټول ما سلیک لږه غواړم چې دا بس کلیئر کم ختمې کم صحیح شو سلیک به کول دا برا شي کلیئر ٹھیک شو اول موږ سره دې سلیکټ آل نو دا تاسو ته پته چې دې کار سره سلیکټ آل آل د سره سلیکټ کړئ ٹھیک شو کنټرول ایم نو کولې شو یا سلیکټ آل صحیح شو بس دې راکنه بس دې راځه پوینټ ان دی پلیس دې دا دې بیا په ټاپ دا نور کار پکې غوا پتنیګه سم مسنا سبب وګوره کار ٹھیک ده خیر ویډیو کو دغه شو مخ کې بل سپریټ به راولې دی بزانه راولې دغه بزانه راولې دا ویو هم کې به مکان ستدا و سبب